د راپس سپېڅلې نامه سلامونه ستړي مسئ تاسو شال ټلویزیون څخه د لنډو خبرونو لیدونکي زموږ قربانه مصلیفه کاکړ د ایران د زنجان ولایت د امنیت قانون تنظیم او د اتباعو او مهاجرینو د چارو عمومي رئیس اعلان وکړ چې په دغه ولایت کې څوک افغانان په کار وګماري له سختې سزا سره به مخ شي. د اول زنجان ولایت د افغان مهاجرینو ننوتل په بشپړه توګه منع دي. تصنیم خبري اژانس د جمعې په ورځ د اقرب په 11 راپور ورکړ چې د ایران دغه امنیتي چارواکي وویل ټول شرکتونو ته ویل شوي دي چې له افغان کارګرو څخه د استفادې حق نه لري او که څوک افغان اتباع وګماري مسؤلیت به یې دروند وي. د روغتیا نړیوال سازمان WHO وايي په سپټمبر میاشت کې په افغانستان کې د شوري مثبت پیښې د تیر میاشتې په پرتله 4.4% زیاتې شوې دي. دغه سازمان د جمعې په ورځ په افغانستان کې د روغتیايي وضعیت په اړه یو راپور خپور کړ چې پکې ویل شوی دی چې په سپټمبر میاشت کې د شری 4155 شکمنې پیښې ثبت شوې دي. د ملګرو دغه ادارې اعلان وکړ په سپټمبر کې 18 مړینې ثبت شوې چې سږ کال په افغانستان کې د شری 250,519 مثبتې پیښې ثبت شوې دي. د کندهار د سوداګرۍ او پانګونې خونې وایي چې چین ته د کندهار د انارو صادرات په تړاو دغه هیواد له څو سوداګرو سره خبرې اترې شوې دي. د کندهار د سوداګرۍ او پانګونې خونې مسؤلین وایي تر اوسه 6,894 ټنه انار پاکستان، هند او قزاقستان ته صادر کړي دي. بلې لوري ته په کندهار کې د یو پانګوال له لوري انارو ته د بازار موندنې په پار یو میله جوړه شوې ده. د میلې ګډونوال وایي سږ کال د کندهار انار زیات دي خو بهر یې د صادراتو کچه کمه ده. د کندهار انار چې نړیوال شهرت لري دغه ولایت پر 15,000 هکټاره ځمکه یې بڼونه جوړ شوي دي چې سږ کال به ورڅخه 240,000 ټنه حاصلات ترلاسه شي. د افغانستان بشري وضعیت افغانستان لپاره د ازبکستان د ولسمشر د ځانګړي استازي اسمت الله یرګاشیف او د منځنۍ اسیا لپاره د اروپایي ټولنې د ځانګړي استازي طرحي حقاله د بحث یو له مهمو موضوعاتو څخه وه. د ازبکستان د بهرنیو چارو وزارت د جمعې په ورځ په بیان کې د دوو چارواکو له لیدنې خبر ورکړی دی. په بیان کې راغلی دی یرګاشیف او حقاله په افغانستان کې د بشري ناورین د مخنیوي لپاره د نړیوالې ټولنې د هڅو او افغانستان ته د بشري مرستو د رسولو لپاره په ترمنځ کې د نړیوال ترانسپورت او لوجستیک مرکز د کارولو پر امکاناتو خبرې اترې وکړې. د ننګرهار کانال شرکت له لوري په دویم فارم لومړی بلاک سیمه کې په 1500 جریبه ځمکه د زیتون بوټو کېنولو لړۍ پیل شوې. د دغه شرکت رئیس وایي چې د کانال فورمونه هغه ځایونه چې پخوا پکې د زیتون بوټي تخریب شوي و بیا احیا کیږي. د نوموړي په وینا په 1500 جریبه ځمکه کې ټوټل 28,690 بوټي کېنوي. د دغه بوټو د کېنولو قراردادي وایي لسګونه کسانو سره په کار بوخت دي. په دې پروژه کې په کار بوخت کسان خوښ دي چې په خپله سیمه کې ورته د کار زمینه برابره شوې ده. د سرپل ولایت د زراعت ریاست وایي سږ کال دغه ولایت کې د پیازو حاصلاتو 50% زیات شوي چې لامل یې پر وخت ورښتونه او د کرنې له پرمختللو وسایلو ګټنه ده. د دغه ولایت ځینې کروندګر د پیازو بیو له ټیټوالي او نباتي آفتونو څخه شکایت کوي او وایي چې د مناسب بازار او معیاري سړکونو نشتوالی د دوی جدي ستونزه دي. کروندګر د سرپرست حکومت له مسؤلینو د بازار موندنې او نورو ستونزو ته د رسیدنې په برخه کې د همکاري غوښتونکي دي. دا په داسې حال کې ده چې دا مهال د سرپل په بازارونو کې یو من پیاز له 80 څخه تر 116 افغانیو پورې پلورل کیږي. ټول ګټو چارو وزارت ویان محمد اشرف حق شناس وایي د سمنګان ولایت په خورم او سرباغ ولسوالۍ کې د 90 میلیونه افغانیو په ارزښت د یوه پله د جوړولو چارې پیل شوې دي. ښاغلی حق شناس په وینا دغه پل 14 متره اوږدوالی او 6.2 متره پنوالی لري چې راتلونکي 3 میاشتو کې به د رغولو چارې بشپړ شي. تېره اونۍ په روزګان ولایت کې د لرګۍ څخه جوړ په یو پل د موټر د تېرېدو پر مهال اوبه تلوېدلی او 9 نفره سوارلي مړه شوي دي. د لبنان لومړی وزیر نجیب میقاتي د جمعې په ورځ خپل هیواد باندې د اسرایلو د بریدونو په پراخوالو باندې نیوکه وکړه او ویل چې دا عمل د یوې میاشتې له جګړې وروسته د اوربند رامنځته کېدو د هڅو د ردولو ښکارندویه کوي. میقاتي د بیروت په جنوبي سیمو کې د شپې له حملو وروسته په یو بیان کې وویل د لبنان په سیمو کې د اسرایلو د دښمنانو د نفوذ پراخېده د ښارونو او کلي د ویستلو د پرله پسې ګواښونو او دغه هیواد د جنوبي سیمو د بیا ځپلو په حال کې دی. هغه وویل اسرایل نه غواړي اوربند وکړي.
کمی بدناک د بریتانیا د محافظه کاره ګوند نوې مشره وټاکل شوله. هغه بدناک د بریتانیا له دوه مهمو ګوندونو څخه د یو ګوند مشره شوله. هغه تورپوستې افریقایي ده. کمی بدناک اصلي نایجریایي ده او که څه هم هغه په بریتانیا کې زیږېدلې، هغه خپل ماشومتوب د نایجریا په پلازمینه لاوسو کې تیر کړی او هغه انګلستان ته د غیر قانوني مهاجراتو یو له سختو مخالفینو څخه ده. د میرمن بدناک څخه مخکې د محافظه کاره ګوند مشر ریشي سونګ د انګلستان پخوانی هندي تباره لومړی وزیر و. د غزې د روغتیا وزارت چارواکو اعلان وکړ چې د تېرې ورځې او شپې په اوږدو کې د غزې په دیر البلا ښار او نصرت کمپ باندې د اسرایلو په هوایي بریدونو کې تر 80 زیات کسان وژل شوي دي. په عین حال کې اسرایلو د جمعې په ورځ د اکرا په 11مه نیټه د بیروت په جنوبي څنډه کې بمباري کړې ده. دا بریدونه په داسې حال کې کېږي چې په منځني ختیځ کې د شخړو د پای ته رسولو لپاره د امریکا په مشرۍ ډیپلوماټیکې هڅې له ستونزو سره مخ دي. د لبنان لومړي وزیر نجیب میقاتي اسرایلو په خبرو اترو په ټکي تورن کړی او ویلي دي چې دا هیواد باید تړونونو ته غاړه کېږدي. د امریکا پخوانی ولسمشر او په راتلونکو انتخاباتو کې د جمهوریت غوښتونکو کاندید ټرمپ د جمعې په ورځ د نومبر په اوله په میشیګان ایالت کې د انتخاباتي کمپاین پر مهال وویل چې د اسرایل او لبنان ترمنځ د شخړې د پای ته رسولو وخت را رسېدلی دی. ټرمپ وویل موږ اړتیا لرو چې په لبنان کې د جګړې مسله پای ته ورسوو. میشیګان یو له مهمو ایالتونو څخه دی او د ولسمشرۍ په ټاکنو کې د دې ایالت د رای ورکوونکو ملاتړ ترلاسه کول د بریا لپاره کلي ده. دغه ایالت په متحده ایالاتونو کې زیات مسلمانان ژوند کوي. د فورد موټر شرکت د بنسټ ایښودونکی مسلمان هنري فورد د زیږون ځای هم دی. د نفوس له مخې په متحده ایالاتونو کې تر ټولو لویه مسلمانه ټولنه همدا ایالت جوړوي. په بدخشان کې په یوه ترافیکي پیښه کې 2 تنه مړه، 4 تنه ټپیان او 15 تنه نادرکه شوي دي. د بدخشان د ترافیکو مدیریت ویلي چې دغه پیښه د درې ولسوالۍ په کلکک سیمه کې له سړکه د یو پلان کوچ ډوله موټر د وتلو او سیند ته د لوېدلو له امله رامنځته شوې ده. نوموړي همدارنګه ویلي چې دغه موټر د امو په سیند کې ډوب شوی او د مړو کسانو د رایستلو لپاره هڅې روانې دي. درنو لیدونکو، دا هم د نن نیوزیلند خبرونه له منتیا مو مننه. تر بیا ښې چارې.